په روانه اونۍ کې افریقا ته د سرګی لاوروف د سفر په مهال په هر هیواد کې د هغه د تم کېدو او خبرو تر ټولو مهمه موضوع له روسیې او اوکراین څخه د غلو د صادراتو بیرته پیلیدل دي. د بیلګې په ډول د کانګو جمهوریت په اویو ښار کې په ډېره خوشحالۍ سرګی لاوروف ته ښه راغلاست وایو چې له ښو خبرونو سره راغلی دي، او یو یې په ترکیه کې د ترکیې او ملګرو ملتونو په ملاتړ د هغه تړون لاسلیک کېدل دي چې له مخې به یې د اوکراین غنم د تور سمندرګي او باسفورس تنګي له لارې بازار ته وړاندې سي. د روسیې له لورې پر اوکراین باندې د فبروري د 24مې یرغل او د اوکراینی بندرونو بندولو د غلو صادرات ټکنۍ کړي دي. په میلیونونو ټنه غلې دانې بندې پاتې دي او په نړۍ کې د خوراکي توکو بیې لوړې سوې دي. ملګري ملتونه وایي افریقایي هیوادونه له دې امله ډېر زیانمن سوي او له سختې لوږې سره د مخامخ خلکو په شمیر کې 24 میلیونه زیاتوالی راغلی دی. لاوروف افریقا ته خپل سفر د یکشنبې په ورځ له مصر څخه پیل کړ. هغه له مصري چارواکو سره ژمنه وکړه چې له روسیې څخه د غلو د صادرولو په برخه کې د مصر غوښتنه به پر ځای سي، او تور یې پورې کړ چې پر روسیې باندې د لویدیز بندیزونه د غلو د کمښت لامل دی. په عین وخت کې د اوکراین ولسمشر ولادمیر زلنسکي ویلي چې د اوکراین پر اوډیسا بندر باندې د روسیې د شنبې د ورځې راکټي بریدونو د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب د غلو د صادراتو هغه تړون له خطر سره مخ کړی دی چې تېره اونۍ په استانبول کې لاسلیک سو. خو سرګی لاوروف وویل چې پر اوډیسا باندې برید باید د غلو پر صادراتو اغیز ونه کړي. یو څېړونکي امریکا غږ ته وویل لاوروف هڅه کوي مصر، کانګو جمهوریت، یوګانډا او ایتیوپیا ته په خپل روان سفر کې خلکو ته دغه ذهنیت ورکړي. د روسیې لخوا د اوکراین د غلو د صادراتو بندیدل او په لوی لاس د اوکراین د کرهنیز توان تباه کول د دغه هڅو مرکزي ټکي دي. روسیه هڅې کوي د اوکراین د غلو د صادراتو په دروغو په روسیه باندې د لګیدلو بندیزونو سره وتړي او په نړۍ کې د خوراکي توکو د کمښت په روان بحران کې اوکراین پړ وښئ. یوې بلې څېړونکي تایید کړه چې پر اوکراین باندې د روسیې د یرغل په نتیجه کې د غلو د صادراتو رامنځته سوي کمښت په ځانګړي ډول افریقایي هیوادونه زیات زیانمن کړي دي. دقیقا د سیمې د خوراکي توکو د بې ثباتۍ او کمښت له امله زیان ویني. د امریکا د نړیوالو مرستو د ادارې USAID سفیره سیمنټا پاور تازه سیمې ته ورغلې او د 3 میلیارډ ډالرو مرسته اعلان کړي. میرمن سټیګانټ امریکا رخت وویل افریقا د خپل اړتیا وړ 40 سلنې غلې د پوره کولو لپاره پر روسیې تکیه کوي، په داسې حال کې چې د نړۍ 60 سلنه زراعتي ځمکې چې استفاده ورڅخه نه کیږي په دغه لویه وچه کې دي.